د باجول د خسته کوله غانی وینو او تاسو ته ام او د ګلونو یو باغچه ده ډیر خکول او زبردست زل راخون کې نزارې دي ک د چترال څنګه شوقي مشهور دي د ډیر غوزان مشهور دي لکه کد ارز کې خپل یو د غوي نو زمونږ د باجوړ ګلونو مشهور دي باجوړ پشان خایست می پکې ونلیدو د باجوړ پشان خایست می پکې ونلیدو د سوات نه برابر اتلم کلام ته ورسیدم. السلام علیکم زم ستاسو ورور ستاسو ملګری سبحان الله امید لرم چې تاسو به روغ جوړ او ژوند ته به تازه استیو. کتونکو په یو شارټ ټور باندې راوتستو خپل ملګری دی را سره اصرار کلیوال امجد علی الهام دی غوښتلم چې د باجوړ نه خسته کولاګانی وینو او تاسو ته ام او خو نو زمونږ سره امجد علی الهام دی را سره اصرار کلیوال دی هغه سره هم یو څو خبرې کوو زمونږ سره اوسېږه. کتونکو امجد علی الهام دی او اصرار کلیوال دی امجد علی الهام په دې باجوړ په دې خسته کولاګانو باندې د خپل خسته نظر او خپل ورورته وینو لکه دا ویډیو به د خپل کتونکو د پاره نور هم ډیر خسته شي. ډیر مننه سبحان الله تاسو څخه تاسو مننه کوم چې مالم د خبرو مقرقله د باجوړ په خپل باندې بزو سوې ما د باجوړ ډیر خپل علاقې دا زبردست علاقې را باجوړ د ګلونو مشهور دي لکه پټول لکه د چترال څنګه شوقي مشهور دي د ډیر غوزان مشهور دي لکه کد ارز کی خپل یو د غوي نو زمونږ د باجوړ ګلونو مشهور دي بالکل زمونږه باجوړ د ګلونو یو باغچه ده ډیر خپل او زبردست زل راخون کې نزارې دي په دې خپل باندې بازو د بچ زده حیران یو دري شیرونه وي ما شاله چې زد خپل وطن په دړو باندې خړیم زد خپل وطن په دړو باندې خړیم زد خپل وطن په دړو باندې خړیم د پښتو د سرلړۍ د پاره مړیم آی های دا شنه ډیرته وزې مهرباني جی زد خپل وطن په دړو باندې خړیم د پښتو د سرلړۍ د پاره مړیم څوک ناس کوي د خپل وطن په خاورا زه حیران هم یو تصویر د باجو وړیم آی های های نو خپل کتونکو ته چکر د پاره کتونکو ته څو پیغام ورته یری جدا بالکل دار چکر د پاره دی د لیدو لایق دی ډیر خپل زبردست ذکر زما په خپل باندې پهل چانس تم چې بری طرف باندې را لمه او ان شاء الله چې زنور ان شاء الله زنور روزګار هم په دې طرفونه باندې برازو او موږ له پکار دي چې موږ خپل باجوړ دار خپل اگانو د نزاری وینو او د ملګرو باندې هم وینو ډیر زتا مهرباني امجد علی الهام صاحب اصرار کلیوال صاحب تاسو راسه امز د خپل خیارت اظهار وکینو کو شیرونه راته وایو کو اسې په دې خپل اگانو باندې خبرې کوي خپل اگانو خو امجد الهام ډیر خبرې وکړلې بالکل دې خبرو سې زې تی پاکو مو چې باجوړ پر اختیار هم د غسی دی دو شیونه به تو ما چې ارشاد ارشاد یو له زرانه جدا نشي حمزاد یو له زرانه جدا نشي حمزاد پدانه دا باندې یار ډیر غدا شیر یزل بیا هو یار د امجد علی الهام سه خبر یو څلور زلی وای مهرباني جی چې یو له زرانه جدا نشي حمزاد زړګي دنیا پدانه دا باندې موتر کړه لذهن په سحر کې موتر کړه لذهن په سحر کې خوشبوې د زلف راوړه کنه بادا ډیر خيار ډیر خ ملګرو دا ودي اصرار کلیوال صاحب شیرونه چې تاسو واردل او امجد علی الهام صاحب د باجوړ په خلګانو باندې خپل خسته نظر ورته ملګرو په اخیره کې تاسو نه یو ریکوست چې د دینه مخکې کم زمنګ بل پیجو بد مرغه نه هغه آی ډی زمنګ نه لکه خراب شول نو هغه پیج پاره کې املاړ دا زمنګ نوې پیج دی هیله لرم چې دا پیج به تاسو پالو کې او دا ویډیو به خپل ملګرو سره مخکې شیر کړئ را سوسیږي تاسو ته د دې ځخ کولاګانی خو چرته هم نه